خبز الشورو ده خاطر مش بس 20 ورغه روټه روټه لا ضرورت شته لگا طالبان هو با خدا باندې سر نو ټیټ کړی چا درو ګوره ها دا ولا روټه ڈاکٹر صاحب تھا ڈائی ٹنگ ہم نے کہنا کم جی ہارڈ ورکر جی کس گا بس دا ټول یو سټاف دی زه زموږ هسپتال سټاف دا موږ چې دا مې ډېر کم نه